السلام علیکم دوستانو. جنرال مبین چې د افغانستان یو مشهور شخصیت دی، هغه د منظور پښتین په اړه باندې سوای منظور پښتین سره د هغه ډیر زیات اختلافات دي او ډیر د سستغه خبرې هم کړې دي. نو تاسو سره به شریکوم چې هغه د 11 اکتوبر په باره کې سوای د هغه نظریات خیالات څه دي او منظور پښتین په دې باره کې څه جواب ورکړی دی. قدرمنو، تاسو ته معلومه ده چې جنرال مبین د سور زونه بلکې د میاش نیمه نه ډیر زیات په ټیک ټاک باندې هم راځي او ټیک ټاکرانو سره هم دغه مسایل او دغه لنجي چيړي. خو د منظور پښتين په اړه باندې هغه وایي چې منظور ته په کار دي چې داسې جرګې نه کوي. هغه وایي چې د منظور د لاسه ډیر زیات کسان وژل شول او داسې ده چې خدای مکړه الله دې نکړي وایي چې منظور د منځلاړ نشي. هغه وایي چې په دې جرګو او په دې مرکو باندې هیڅ هم نه کیږي. منظور پښتين په دې باندې نور هم پښتانه خرابول غواړي. دا د هغه نظریاتي هغه په خپلو خبرو کې وایي چې باچا خان او یا محمود خان دوی پسې هم خبرې کړې دي چې دوی تر اوسه پورې څه تور وکړل. بیا دا هم ویلي چې صرف او صرف عمران خان چې د هغه خوښیږي او دا وایي چې هغه ښه سړی دی، شوکت خان هم هسپتال یې جوړ کړی وغیره، داسې خبرې کوي. نو قدرمنو، دا وې د جنرال مبین خبرې. تاسو سره مو په مختصر ډول باندې شریکې کړي د هغه د خولې خبرې او د هغه نظریات. نو تاسو په دې اړه باندې څه نظر لرئ؟ ضرور سره خپل نظر شریک کړئ چې منظور پښتین سمه وایي او که نه جنرال مبین.